رحیم دیروز ما خواندیم که چه قسم پروژه یک ایپیس چه قسم ایپیس هم میسازیم و OBS Organization Breakdown Structure و Enterprise Breakdown Structure دیگه خواندیم که چه قسم کلندر میسازیم چون کامپیوتر ما تبدیل شد. به هر صورت ما امروز میخوایم پروژه رو کرییت کنیم. چه قسم یک پروژه رو ما میخوایم کرییت کنیم، پروژه رو ایجاد کنیم. فرضاً ما که یک اداره کار میکنیم، که یک کمپانی، به هر صورت بر جای کار میکنیم. ما میخوایم یک پروژه رو بر ما داده از روی دراوینگ و از روی اسناد پروژه، معمولا سکوپ و فورک اسپسیفیکیشن است و دراوینگ است. کمپانی بر ما میگه که ما با پروژه اسکیجول کنیم. دیگه امروز ما میخوایم که چه قسم یک پروژه رو کرییت کنیم و پروژه رو اسکیجول بسازیم. خب ما دیروز EPS ساختیم و OBS ساختیم. ما پس دوباره نمیگردیم. ما دمی EPS خود پروگرام که قبلا پیش از پیش تیار شده، ما میخوایم یک پروژه رو کرییت کنیم، یک پروژه رو ایجاد کنیم. به خاطر که اگه ما پس دوباره بگردیم دوباره تکرار میشه، وقت ما رو میگیره و شما میدانین احیانا اگر شما کسی نمیدانه که چه قسم یا مثلا فراموش شده یا تا بالا مکمل نمیدانه چه قسم کلندر ایجاد کنه، چه قسم EPS بسازه و OBS بسازه، ما فردا بخیر یا روز آینده مکمل اکسرسایز 22 اکسرسایز کار میکنیم. همین چیزایی که ما خواندیم باز دوجه تکرار میشه، بسیار با جزئیات دیگه میشه اوجا باز شما تکرار کنیم. با خاطر ایجاد کردن یک پروژه ما دیروز خواندیم که اینمی خودش یک EPS است، انترپرایز پروژکت استراکچر، یک استراکچر ساختیم. چون ما دیروز کار کردیم و نیستن نمی خود پروگرام که EPS در خود کامپیوتر است یا در پرایمری است، همین یک پروژه را ایجاد میکنیم. اینمی یک EPS است. فرضاً اینجا نوشته است IT انفورمیشن تکنولوژی. در زیر IT چندین پروژه است، یک پروژه، دو پروژه. شما این نمبر اف پروژکتس میشه کرییت کنین در پرایمری. هر چقدر پروژه میخواین تحت یک EPS انترپرایز پروژکت استراکچر شما کرییت کردن میتونید. به خاطر ایجاد کردن یک پروژه ما به چند طریق میشه یک پروژه ایجاد کنیم. میشه در نیو بریم و سر نیو کلیک کنیم، میشه پروژه ایجاد کنیم و اینجا رایت کلیک کنیم، میشه یک پروژه اد شوه، اد پروژکت، و میشه اینی علامه مثبت کس بالای علامه مثبت ما کلیک کنیم یک پروژه ایجاد شوه. ما همیشه به خاطر شارکت یا به خاطر کم شدن وقت کار ما همیشه از شارکت ها استفاده میکنیم. دیگه به خاطر از او ما بالای اد کلیک میکنیم. یک پروژه نو ایجاد شد. اینجا اول بر ما میگه زیر کدام EPS یا زیر کدام انترپرایز شما پروژه را کرییت میکنین. اگر شما خودتان EPS داشته باشین، مثلا نام کمپانی است و کمپانی در چند بخش کار میکنه، در رود کار میکنه، در بیلدینگ، در هر بخشی که کار میکنه، شما بدل خواهتان یعنی اینجا کلیک میکنین زیر هر EPS، شما EPS همیشه سلکت کنین و زیر مو پروژه را کرییت کنین. ما زیر می EPS لاین اف بزنس اینی پروژه است LOB2 از خود پرایمری است. بای دیفالت ما میخوایم یک پروژه رو کرییت کنیم. وقتی که ما باز اکسرسایز کار میکنیم اونجا بازم با جزئیات میریم، EPS جور میکنیم، OBS جور میکنیم، زیر از اون ما پروژه رو کرییت میکنیم. نام EPS سلکت کردیم، میریم نکست میریم. معمولا هر پروژه رو که بر شما ایوارد میشه در هر جا که باشه پروژه به خود یک پروژه آیدی داره. فرضاً پروژه یوزارمی است، اونجا W5J9J یک کد داره و پروژه وزارت ها است در خود داکومنتس اف پروجکتس اونجا کانترکت آیدیز. هر کانترکت آیدی که بود در شما انتر میکنین به خاطر امو که پروژه شما بشناسین یا آیدی مشخص داشته باشه، شما اینجا آیدی را انتر میکنین. بر صورت فعلا ما آیدی نداریم، آیدی نمیتیمش یا همین آیدی که اینجا است اینمی رو ما بای دیفالت قبول میکنیم. مثلا نام پروژه رو برش میتیم، یا رود است یا بیلدینگ است یا هر چیز که است نام پروژه رو میتیم. ما نام میتیم مثلا بیلدینگ پروژکت. و دیگه معمولا هر پروژه شروع کار یا ختم کار می داشته باشه. اگر بر شما از طرف یک کلاینت یا از طرف یک اونر پروژه وارد میشه، بر شما اسپسیفیکلی تایم فریم بر شما مشخص میکنه که شروع پروژه باید از این وقت باشه و ختمش از این وقت باشه. تایم فریم بر شما مشخص میشه. اما در صورتی که یا حالتی که شما یک اینیشل اسکیجول به خاطر بیلدینگ جور میکنین، با پروژه با بیلدینگ داکومنتس یک اسکیجول جور میکنین، اونجا ختم پروژه معلوم نیست، فقط شما یک درافت اسکیجول جور میکنین که از اینی پروژه را فرضاً یک تعمیر است یا یک سرک است یا یک پروژه دیگه است.
با کلاین نشان میدین که این کار شما چه قسم به چه شکل اسکیجول میکنین. به او خاطر فقط تنها شروع کار میگیرین، ختم کار معلوم نیست، فقط شما یک درافت اسکیجول جور میکنین. حالا چون ما با یک پروژه آموزشی کار میکنیم، ما ختمش نمیگیریم. میشه ما ختمش هم بگیریم و وقتی که کار کردیم اکسرسایز کار میکنیم دوجا مشخص ختمش میگیریم. فعلا ما ختم پروژه نمیکنیم، شروعش میگیریم که از تاریخ 25 جنوری 2015 که امروز میشه. دیگه ریسپانسیبل منیجر است. ما دیروز گفتیم، دیروز خواندیم و تشریح کردیم که ما OBS ساختیم، ارگانایزیشنال بریکداون استراکچر، که فرضاً ما به هر پروژه یک مسئول مشخص میکردیم، یا مثلا جنرال منیجر بود، پروژکت منیجر بود در رود، یا پروژکت منیجر فور بیلدینگز. اگر ما قبلا OBS ساخته باشیم، فرضاً این بیلدینگ پروژکت است و به یک پروژکت منیجر ما اساین کردیم، مشخص کردیم، قبلا تعریف کردیم که پروژکت منیجر ما در یک کمپانی داریم، به اینجا ما همون پروژکت منیجر که به رود به بیلدینگ است ما اساین میکنیم. از این طریق ما قبلا ساختیم، ما همو ریسپانسیبل منیجر ما اساین میکنیم، چون فعلا ما نداریم اینجا یا نساختیم تا به حال، ما همین رو میمانیم. اگر ساخته باشیم شما سرچ کلیک میکنین نام پروژکت منیجر یا مثلا تایتلش پیدا میکنین، به این پروژه اساین میکنین. دیگه استاندارد ریت است. استاندارد ریت چیزی که ما باش منولی بای دیفالت اساین میکنیم، قیمتای زوره ما همین انتخاب میکنیم. دیگه پروژه ما فینیش است و پروژه ما کریت شد. فعلا پروژه را که ما ساختیم و چیزی را که ما مثلا آی جی دادیم و نام پروژه است کریت شد. پیش از اینکه ما در داخل پروژه شویم یا پروژه رو اوپن کنیم، در زیر شما میبینین یگان معلومات ضروری که به خاطر پروژه است یا اینی قسمت به نام پروژکت دیتیل میگه. ایره سریعان چیز ما میشه مرور کنیم. اول جنرال است. بالای جنرال کلیک میکنین. اگر شما قبلا مثلا پروژکت آیدی را شما اشتباه انتر کرده باشین به پروژه، میشه از اینجا ادیت کنین و پروژه است چند حالت داره، اکتیو پروژه است، این اکتیو است، پلانر و وات پروژه است. همیشه پروژه را که ما کار میکنیم یا پروژه کلیک میکنیم، پروژه اکتیو است، بالا از کار میکنیم همین آپشن انتخاب میکنیم. و دیگه پروژکت نیم است. اگر پروژکت نیم میشه شما تغییر بدین یا مثلا دیگه نام برش انتخاب میکنین یا این نام صحیح نیست یا بر صورت میشه از اینجا تغییر بدین و قبلا که پروژه رو ما کریت کردیم از اونجا میشه تغییر بدین، میشه از اینجا ریسپانسیبل منیجر هم به این شکل. و دیگه چکن دیت است. چکن دیت به این معنی که پروژه در کدام تاریخ اکتیو شده. ما از استفاده نمیشه یه تاریخایی که مثلا تاریخ که ما شروع پروژه یا ختم معادل است، خب بر صورت یگان وقت از استفاده میشه که تاریخ شروع پروژه و ختم پروژه ما چه قسم چکن میکنیم. چکن و چک اوت به این معنی اگر پروژه ختم شده باشه از استفاده نمیکنیم، میره چک اوت میذاریم، تاریخ چک اوت برش میدیم. اگر پروژه مثلا وبسایت داشته باشه یا کدام لینک داشته باشه میشه به اینجا انتر کنین. خب همین معمولا از همو بیسیک انفورمیشن از استفاده میشه در جنرال پروژکت آیدیز و پروژکت نیم است و ریسپانسیبل منیجر است. از این چیزا اگر شما وجود تغییر نداده باشه میشه اینجا تغییر بدین. دیگه نوتبوک است، یک نوت درباره پروژه نوشته میکنین، مثلا اد نوت نوشته میکنین. در کدام مثلا چنج منیجمنت است، کدام پروژه مربوط به کدام بخش میشه، اینجا شما یک ایره بر سلکت میکنین و در قسمت نوت در این قسمت یک نوت برش نوشته میکنین. دیگه بجت لوگ است. بجت لوگ به این معنی که این پروژه ما چقدر بجت داره عمومی. اگرچه ما وقتی که به اکتیویتی انتر شویم ما به هر اکتیویتی جدا جدا بجت میتیم، ولی مجموع که مثلا ما با این پروژه که فعلا کریت کردیم به می چقدر بجت داریم، فرضاً به بجت داریم فرضاً 10,000 افغانی یا 10,000 دلار یا به هر یونیت که شما چی میکنین، فرضاً به می این رقم بودجه داریم. دیگه بجت سمری قبلا که ما بجت انتر کردیم، کرنت بجت اینقدر است و ان الوکیتد بجت هم فعلا 10,000 است. یعنی ان الوکیتد به این معنی که ما تا حالا مصرف نکردیم در شروع پروژه است. اگر الوکیت کرده باشیم بالا اکتیویتی این همون بجت را که ما الوکیت کردیم یا بر اساس مصرف کردیم اینجا براتون نشان میدم. و distributed current budget است، این صفر است بخاطر که تا حالا ما دیستریبیوت نکردیم و current variance هم 10,000 است بخاطر که بجت ما تا حالا مصرف نکردیم. total spending صفر است تا حالا spend نکردیم و undistributed به این شکل و total benefit و تمام چیزایش تا حالا صفر است بخاطر که ما از پروژه تا حالا استفاده نکردیم. و دیگه دیت است. نه ما قبلا بازی دادیم که 25 جنوری شروع پروژه ما بود. و یک چیز دیگه است که دیتا است که ما بعدا میخوانیم که هر وقت هر زمانی که ما پروژه را اپدیت میکنیم، فرضاً امروز 25 جنوری است و ما کار کردیم یک 4 روز 5 روز بالای پروژه خود کار کردیم، 29 جنوری شد. هر تاریخی که ما پروژه را اپدیت میکنیم همون دیتا میشه. یا مثلا شما 29 جنوری هستین و میخواین که پروژه را در 31 جنوری اپدیت کنین، 31 جنوری به اون طرف یا تا 31 جنوری که کار شده دیتا دیت 31 جنوری انتخاب میکنین. دیتا دیت همون تاریخ را میگه که هر روز که شما در روز قرار دارین به اون شکل پروژه اپدیت میشه. دیگه کد است. پروژه ما باز بعدا میخوانیم در اکسرسایز ما
اگر شما یک جای کار میکنین یا در یک کمپانی کار میکنین که در هوجه فرضاً 20 پروژه است یا 30 پروژه است و فرضاً یک 10 پروژه مربوط سرک است، 10 پروژه مربوط بیلدینگ است و به هر صورت بر ترتیب به هر پروژه ما کد میسازیم. فرضاً این پروژه مربوط سرک است، یک کد برش میسازیم که مربوط کد سرک باشه یا دیگه کد باشه، مثلا به حساب ریسپانسیبیلیتی، به حساب مثلا لوکیشن، به حساب سکیوریتی. فرضاً در افغانستان ما مشکل سکیوریتی داریم. فرضاً ما پروژه خود قسم تقسیمات میکنیم که پروژه که در سیف زون است، یک 10 پروژه ما در سیف زون داریم، مثلا در مید لیول سکیوریتی داریم، فرضاً در اطراف کابل ما پروژه داریم و در های سکیوریتی تریت لیول که است در اوج ما یک 10 پروژه داریم. ما به این شکل پروژه رو تقسیمات میکنیم. هر زمانی که ما بالای همون کد خود کلیک کنیم به دیجا بر ما نشان میده، ما بعداً باز کار میکنیم دیجا بر ما نشان میده که پروژه‌ای که مثلا در های تریت زون است کلش بر ما لیست میکنه اینجا. و دیگه دیفالت است که اگر از اینجا قبل ستینگ شوه، وقتی که ما اکتیویتی را انتر میکنیم در اکتیویتی امی ستینگ های ما در اوج میایه. ما می فیکس دیوریشن تایپ است و پرسنتیج تایپ است، را باز اکتیویتی ما بعداً میخوانیم اوجا با دیتیل کار میکنیم. یک چیزی که بسیار مهم است که هر اکتیویتی آیدی داره. همین سی چیز را که اینجا است ما باز در اکتیویتی میخوانیم که اوجا باز با دیتیل تشریح میکنیم. اکتیویتی آیدی پرفکس است و آیدی سفیکس است و اینکریمنت است. هر اکتیویتی در پرایمریرا یا در هر پروگرام دیگه چند مشخصه داره. یکی اکتیویتی آیدی دیگه اکتیویتی نیم است. ما مثلا نمیشه کار وقت از نام اکتیویتی استفاده کنیم. فرضاً ما اگر با کس راپور میتیم یا از کس سوال میکنیم، فرضاً در پروژه است که 1000 اکتیویتی است، در اوج ما نمیشه که نام اکتیویتی رو برش نشان بدیم، به خاطر که میشه چند اکتیویتی با هم مشابه باشه. ما از کد اکتیویتی یا از آیدی اکتیویتی استفاده میکنیم. به اون خاطر اگر شما وقتی که در پروگرام بای دیفالت اکتیویتی رو انتر میکنین، در شروعش در اکتیویتی کد یا در اکتیویتی آیدی ای میایه. اگر ای رو نمیخواین مثلا آر نوشته میکنین، وقتی که اکتیویتی رو اتومات انتر میکنین در اکتیویتی آیدی در شروعش آر میایه. اگر ای نوشته میکنین بر صورت اینجا ای رو میمانیم. و دیگه اکتیویتی آیدی سافیکس است، بعد از این 1000 نوشته میشه. یعنی میره میشه شما 100 بسازین، 200 بسازین، چون اگر اکتیویتی ما زیاد میشه 1000 2000 اکتیویتی میشه 1000 میمونه. اگر میشه که اکتیویتی ما از 1000 بالا باشه پرایمری و 100000 اکتیویتی رو سپورت میتونه در هر پروژه. میشه اینو تغییر بدیم به 900 بسازیم، 800 بسازیم. اکتیویتی رو انتر میکنیم ای 1000 اول نوشته میشه، ای 1000 و اینی اینکریمنت است، به این معنی که اول 1000 باز 1010 میشه 1010. اگر اینکریمنت 0 بسازین به این معنی که اکتیویتی رو ما انتر کردیم 1000 1001 2 3 4 به می ترتیب. خوبی از ایده است که اینا مثلا ما 5 میسازیم یا 10 میسازیم. وقتی که ما اکتیویتی رو انتر کردیم اکتیویتی اول نوشته میشه 1000 و دومش 1005. چرا ما همین اینکریمنت یک دو خانه سه خانه میمونیم؟ به این خاطر وقتی که ما پروژه رو اسکیجول کردیم یک اکتیویتی فراموش ما شد، یاد ما رفت اکتیویتی، فرضاً یک اکتیویتی بین 1000 تا 1005 ما میخوایم اینجا انتر کنیم. اگر ما اینکریمنت نداشته باشیم او در پایین میاد، امیر ترتیب اکتیویتی رو خراب میسازه. وقتی که ما جای داشته باشیم به خاطر که 1000 تا 1005 بین 1000 تا 1005 چند خانه جای داریم، اگر اکتیویتی یاد ما رفته باشه فراموش ما شده باشه میشه 1003 1002 بسازیم، در اونجا انتر کنیم اون ترتیب صحیح میاد. این چیزا رو که هست رو با اکتیویتی میخریم و قبلا ما استاندارد گرفته بودیم. این چیزایی است که مهم هم است مهم نیست، خب از این چیزایی که ما قبلا خواندیم بسیار مهم است به خاطر یک پروژه. ما پروژه را اوپن میکنیم. این یک پروژه خالی است که ما پروژه را ساختیم، نام برش دادیم، آیدی برش دادیم، شروع یا ختم یا موسیتنگ که ضرور بود به پروژه ستینگ کردیم و پروژه را اوپن ساختیم. حالا میخوایم که به پروژه اکتیویتی بسازیم. چون ما قبلا به شما گفتم که شما یک پروژه را اسکیجول میکنین، پرکتیکلی شما اسناد پروژه رو میبینین. تاسی پروژه اسناد گوری کنه که چرته تاسی هر پروژه کار کوي، فرضاً وزارت پروژه ده دی خارجي دونران پروژه دی، معمولا هر پروژه هغه عمده سندونه چې لري درې سند دي چې ټیکنیکل سپیسیفیکیشن ده یا مشخصات تخنیکی ده، سکوپ اف ورک ده او دراونګ ده کنه. دغه دراونګ ته تاسو مراجعه کوئ او دا په ډیټیل ګورئ. سکیجول د سینګي چې مثلا تاسو سکیجول راشي وکینی سکیجول وکي، سکیجول په پریکورمنت سره تماس نیسي، هغه سره ارتباط لري، مثلا پروجیکټ منیجر سره ارتباط لري، ټول سره شدا هغه ریکوایرډ انفارمیشن یا ریکوایرډ هغه ضروري معلومات چې دغه ټول کی دا به لغنه ورسته سکیجول وکي. فرضاً کومه یو اکټیویټي 15 ورځې وخت نیسو د خپل علمیات نه یا خپل نظر کې دی چې دغه اکټیویټي صحیح نه ډیوریشن صحیح نه کې دی چې تاسو موږ د ریسورس لیمیټیشن ولرو، کې دی چې نور سکیورټي مشکلات دي، کې دی چې بل مسله. په هر صورت وخت چې موږ سکیجول ټول معلومات ورټولو نه دي، د معلوماتو لپاره موږ باید دغه بیسیک اسنادونه
معلوماتونه پلاس کې ولرو چې اول ډراونګ ده بل سکوپ اف ورک ده. په سکوپ اف ورک کې شی دی، په سکوپ اف ورک کې ټول معلومات تاسو درکې چې سکیجول فرضاً په څه شکل جوړ شي، سکیجول کوم معلومات باید ولري، آی ډي په څه شکل، مثلا کلندر دی باید په څه شکل، هغه ټول معلومات په سکوپ اف ورک کې. نو د دې لپاره که چېرته تاسو پرایمورا باندې پیږئ او سکوپ اف ورک ته مراجعه وکړئ د هرې پروژې لپاره که چېرته هي او که چېرته نه فقط تاسو ته کېدای شي هېڅ ریکوایرمنټ هغه مشخصات سکیجول در نه کړي، یا کېدای شي طریقې کار در نه کړي، تاسو خپل سکیجول جوړوئ. که در کړه نو تاسو ډراونګ سکوپ اف ورک دغه ته مراجعه کوئ او سکیجول جوړوئ. نو اول کار چې موږ کوو دلته اکټیویټي انټر کوو د پروژې لپاره. اولنی کار کوو موږ اکټیویټي هم په څو شکلو هغه کوو چې دلته رایټ کلیک پې کوو او اکټیویټي اډ باندې کلیک کوو، اکټیویټي اډ کېږي. دویم دا ده چې په کمپیوټر کې انزرټ باندې کلیک وکړئ اکټیویټي انزرټ کېږي، او کېدای شي په دغه باندې هم کلیک وکړئ، دا د مثبت یا جمع علامه چې ده په دې باندې هم کلیک وکړئ اکټیویټي انزرټ کېږي. نو موږ اول اکټیویټي انزرټ کوو چې اډ کوئ دې ځای نه یو اکټیویټي انټر شي. مخکې موږ تاسو ته ویلي چې په هر پروګرام کې په پرایمورا کې هغه چې د یو اکټیویټي معلوماتو لپاره موږ درې شیانو ته ضرورت لري چې اکټیویټي آی ډي د اکټیویټي نیم ده او د اکټیویټي ډیوریشن دی یا بجټ د نور معلومات چې دي. نو موږ مخکې ویلي چې هغه چې و ا 0 وکنه وخت چې دویم اکټیویټي انټر کوو ا 105 باید شي کنه د 105 ده. نو موږ انکریمنت 15 کې خو که چېرته احیانا د موږ اکټیویټي لیاده وځي دلته باید په دغه مابین کې موږ سره انټر کوو، نو هغه کولی شو چې 102 کو 103 کو هغه ترتیب سره خرابېږي نه. نو موږ یو ټیپیک پروژه به کار کوو چې هغه لکه ایکسکاویشن پکې او فارم ورک دا شی پکې، اگر چې موږ په اکسرسایز کې بیا یو مکمله پروژه لرو، خو دې لپاره چې موږ دلته پروژه کریټ کړي دلته یو پروژه ایجاد کوو چې انجینر صاحبانو ته لږ اسانه وي. نو موږ فرض کوو چې یو منزله یو تعمیر ده، په دې کې هر اکټیویټي ضرور دي، هر اکټیویټي چې تاسو په نظر ضرور دي او هغه باید سکیجول شي، هماغسې یو پروژه موږ کریټ کوو. فرضاً اول اکټیویټي د یو تعمیر لپاره چې فرضاً یو منزله تعمیري هغه لیاوټ ده که نه لیاوټ ده. خو په هر صورت دلته که چېرته موږ پرون تاسو پرون وویلی چې موږ بریک ډاون وویلی و اول چې که چېرته موږ راشو ډیټیل ده که نه او دا پروژه صحیح کار کوو چې دا موږ لږ هغه سره هغه ولري که نه د موږ اکسرسایزو سره هغه ولري، نو موږ به باید اول بریک ډاون ته لاړ شو که نه. نو هلته موږ د خپل کارونه سره تقسیموو، ډبلیو بي اس کوو یعنې ورک بریک ډاون سټرکچر کوو که نه چې د موږ کارونه په څو بخشو تقسیمیږي او هر بخشونه څونه اکټیویټي لري هغه ته ورځو. نو راځو کلیک کوو په ورک بریک ډاون سټرکچر باندې. دلته په هر صورت تاسو کولی شئ په دې مثبت باندې کلیک وکړئ یا اډ کې رایټ کلیک وکړئ، دلته تاسو یو ډبلیو بي اس اضافه کولی شئ. زه دلته کلیک کوم او اډ باندې کلیک کوم. دلته تاسو کولی شئ چې دغه پروجیکټ آی ډي ته تغییر ورکړئ، یعنې په خپله ډبلیو بي اس کې دلته دې ته تغییر ورکړئ. په هر صورت دلته 4 آی ډي لیکئ په ډبلیو بي اس کې راځي او تاسو کولی شئ همدغه هم پرېږدئ. اولنی دغه ډبلیو بي اس کود ده، اولنی ډبلیو بي اس د موږ مایلسټونز ده. موږ پرون تاسو ته ویل کنه چې هر پروژه لپاره مایلسټونز دي، سٹارټ مایلسټون او فینیش مایلسټون کنه چې دا کار په دغه وخت شروع کیږي. یو څوک غواړي سکیجول ریویو کې نو هغه ګوري چې فرضاً ایکسکیویشن په کوم تاریخ کې شروع شوی ده یا د ان ټي پی نوټس ټو پروسیډ د پروژې په کوم تاریخ کې ده موږ هغه ورته مشخص کوو، او هغه فینیش مایلسټونز دي کنه که چېرته موږ پروژه په دغه تاریخ کې خلاصیږي هغه باید ورته مشخص کوو چې دغه په دغه وخت خلاصیږي. نو اول موږ مایلسټونز دي د پروژې کنه. ام څنګه کار نه کوي انجینر صاحب؟ موږ ان نوشته کوو خو دلته ام کار نه کوي. اول شی چې د مایلسټون ده کنه موږ ته چې سٹارټ مایلسټون او فینیش مایلسټون، بیا په مایلسټون کې موږ دوه غلر یو پروجیکټ مایلسټون دی او کانټراکټ مایلسټون. لږه نه تیریږو موږ په وخت چې ایکسرسایز کار کوو کار هغه نشي دا د موږ ډېر لینتي نشي یا اوږد نشي، موږ فقط مایلسټون باندې اکتفا کوو. بیا هغه وخت چې ورته مشخص کوو هغه سٹارټ مایلسټون او فینیش مایلسټون اکټیویټیانه تعینوو. بل چې د پروژې ډیزاین ده کنه وروسته مایلسټون نه موږ پروژه معمولا ډیزاین کوو کنه چې مخکې دنه چې موږ پروژه امپلیمنټ کوو هغه پروژه باید ډیزاین شي. نو بل چې دا هغه ډیزاین ورک ده ډیزاین سلش انجینرینګ کنه دا هغه چې په دې کې هغه کېږي دا کېدای شي یو بل ډبلیو بي سي.
بل د یو پروژې لپاره پریکورمنټ ده کنه فرضاً موږ مخکې دې چې کار شروع کړو پریکورمنټ باید وکړو فرضاً سیخ دې موږ ضرورت ده سیمنټ ضرورت دی هر مواد چې پروژې لپاره ضرورت دی هغه باید هغه کړو هم بټن کار نه کوي نو موږ د هم په ځای ان کړو بل کنسترکشن ده کنه او بل کلوز اوټ ده د پروژې دا مین مایلستون دی پروژې لپاره دی اوس دا چې دا هر یو ځان ته د دې تابع نه ده ځکه شروع مایلستون د خپل دبليو بي اس ده مستقله دبليو بي اس ده انجینرینګ مستقله دبليو بي اس ده پریکورمنټ او کنسترکشن په صورت دا ټول خپل جدا جدا دبليو بي اسونه دي نو د لپاره موږ دا ځان ته مستقل ګرځو دا دی خاطر انډن کوو شاته کوو ځکه کچې ته په دې حالت پرې دا په دې معنی چې ډیزاین او انجینرینګ دا تابع دي مایلستون د دلال چې دا تابع دي مایلستون ده ځکه دا خپل جدا دبليو بي اس ده نو د یو بیسیک پروژې لپاره د وادي پروژې لپاره موږ هغه دبليو اس خل کریټ ک کنه نو وخت چې موږ بیرته اکټیویټیز هغه تر شو فیلډ ته دلته هغه دبليو بي سونه چې موږ مخکې کریټ کړی دلته اتومات راځي خو دا مشکل بعضی وخت پیښیږي که چېرته دې مشکل سره مخ شوی تاسو به بیا ګروپ ته ورلاړ شئ په دې شکل اصلا باید په دې شکل ښکار شي کنه که چې هغه سره لاړ شي تاسو هغه ګروپ چینج کوي ورته بیرته هغه ته لاړ شي په دغه شکل ځکه موږ مخکې تاسو ته ویل چې دغه مایلستون خپل بیل دبليو بي اس ده ډیزاین اف انجینرینګ ډیزاین ان انجینرینګ او پریکورمنټ کنسترکشن دا ټول کلوز اوټ دا خپل جدا جدا دبليو بي سونه دي نو موږ اول راځو پروژې مایلستون ته د لپاره اکټیویټي کریټ کوو ځکه موږ دبليو بي اس کریټ کړ پرنټ تاسو ته ویل کنه دبليو بي اس لاندې ټول اکټیویټي چې موږ بریک ډاون کړو د هر دبليو بي اس لپاره جدا جدا اکټیویټي نه راځي فرضاً د دې پروژې لپاره موږ کوډ ورکوو کنه هر پروژې لپاره جدا جدا اکټیویټي آی ډي ده کنه د دې لپاره موږ جدا جدا آی ډي ورکوو د هر اکټیویټي لپاره فرضاً د دې لپاره نوشته کوو چې مایلستون ان اس 1 یا 2 یا 3 پر صورت تاسو چې منولي هر رقم آی ډي ورته جوړوي کنه اول د پروژې لپاره ان ټي پی ده وقت تاسو ته کانټریکټ ورټ کیږي او پر سکیجول جوړوي تاسو باید ان ټي پی کې انټر کړئ کنه چې ان ټي پی یا نوټس ټو پروسیډ راځي دا نوم فول نوشته کوم ان یور 7 پی پوشینګ نوټس ټو پروسیډ یا ان ټي پی شروع د پروژې کنه چې هر تاریخ کې موږ ته کلاینټ هغه اونر د موږ اجازه راکړه هغه شروع د ان ټي پی پروژې ان ټي پی کیږي بل نوشته کوم کانټریکټ ډیوریشن یعنی که څوک ډیټیل سکیجول ته ونه ګوري فقط دغه شروع دغه کانټریکټ ډیوریشن دغه اکټیویټي ته وګوري هغه پیږي چې د اکټیویټي پروژه دغه تاریخ شروع ده دغه تاریخ ختم کیږي دا په شکل دی بار بیا موږ کوي یو شپږ او کېدای شي دا تاسو لاس کوي کنه ځکه موږ له خپل بای ډیفالت د پروګرام نه استفاده وکړو خپل منولي آی ډي ورکړه کنه تاسو کولای شئ چې بای ډیفالت ما خپل کریټ کې 15 انکریمنٹ کې راشي دا کېدای شي نه شي کېدای شي موږ کوم اکټیویټي لیاده وځي په دې مابین کې انټر کوو نو دې ته کانټریکټ کلوز اوټ یا کنسترکشن کمپلیشن موږ کېدای شي هغه ورکړو دا د موږ مایلستون شو مایلستون هغه اکټیویټي دي چې هغه زیرو ډیوریشن اکټیویټي ده خپل اکټیویټي نه ده خو ټایپ اف اکټیویټي ده زیرو ډیوریشن ده په دې کې ډیوریشن نشته نو مخکې دې چې نور اکټیویټي کریټ کو موږ مخکې ویل چې د پروژې لاندې بعضې انفارمیشن دی په نام د هغه چې لاندې هغه فیلډ و په نام د پروجیکټ ډیټیلز د وخت چې موږ اکټیویټي فیلډ ته انټر شو دلته د اکټیویټي ډیټیلز هم شته چې موږ ټایپ د اکټیویټي یا مثلا هغه ریسورس اکټیویټي هر معلومات چې ته وګورې په لاندې فیلډ کې شته نو اول جنرال ده په جنرال کې موږ اکټیویټي ټایپ لرو اکټیویټي ټایپ څونه ټایپ د اکټیویټي ده لکه یو فینش مایلستون ده چې موږ مخکې تاسو ته ویل کنه چې که چېرته پروژه موږ سکیجول کوو هغه آخري تاریخ
یا هغه کار چې مثلا موږ پروژه په څو مایلستونو تقسیم کړه هغه اکټیویټي چې موږ یو کار ختم دی موږ یا یو مجموعه دی یو پاکیج کار ختم کړي هغه ته فینش مایلستون وایي. فرضاً دغه دلته په شکل د بار ښودل شوی ده کنه په شکل د بار اکټیویټي په شکل د بار ښیي. که چېرته زه دغه فینش مایلستون کلک کړم انتخاب کوم دا بیا په شکل د بار نه ښیي په شکل د یو نقطې ښیي ځکه موږ ویلي چې دغه مایلستون زیرو ډیوریشن اکټیویټي ده ډیوریشن نه لري فقط موږ ته یو نقطه د کار ښیي یو نقطه ښیي چې دلته کار یو اتام د کار شروع شوی ده یا کار ختم شوی ده. بل چې د لیول اف افورت د لیول اف افورت څه ته وایي که چېرته موږ په مابین دی یو دوه ورک پاکیج کې فرضاً د موږ دغه سب سټرکچر څونه وخت نیولی ده موږ په یو اکټیویټي دا ټول ډیوریشن وښیو هغه لیول اف افورت په شکل ښیو چې بیا وروسته موږ په دې پروژه کې یا په اکسرسایز کې کار کوو که نه چې لیول اف افورت څنګه ښودل کېږي او په کومو اکټیویټیانو کې ښودل کېږي هغه بیا ښیو. بل چې ده ریسورس ډیپندنت اکټیویټیز ده فرضاً موږ د یو اکټیویټي لپاره یو ریسورس اساین کوو فرضاً ایکسکاواتور ده یا فرضاً ګریډر ده دغه ګریډر د اکټیویټي ډیوریشن مربوط یا ډیپند دی ریسورس پورې ده که ریسورس موږ 15 ورځې اویلیبل دی د اکټیویټي ډیوریشن همغه نه کېږي ځکه ریسورس ډیپندنت هم کړی ده او که چېرته ریسورس ډیپندنت نه او دا بل چې ده ټاسک ډیپندنت دی په دې معنی چې خپل اکټیویټي ډیوریشن چې د مستقل ده مربوط دی ریسورس نه ده. نو ریسورس ډیپندنت په دې معنی که چېرته موږ یو ریسورس اساین کوو د اکټیویټي لپاره هغه مشخص ډیوریشن لري نو اکټیویټي ډیوریشن په اساس د همغه انتخابېږي که چېرته ریسورس مثلا 15 ورځې اویلیبل یا اکټیویټي ډیوریشن همغه نه که چېرته 4 ورځې ځکه ریسورس د موږ مربوط دی هغه ده اکټیویټي مربوط دی موږ د ریسورس سره. بل سٹارټ مایلستون ده لکه مخکې چې ویل چې فینش مایلستون ده همدارنګه سٹارټ مایلستون موږ لرو. فرضاً اکټیویټي ده موږ سب سټرکچر په کوم تاریخ کې شروع کوو دا په سٹارټ مایلستون باندې ښیو کنه چې یو سړی وګوري سکیجول دی موږ ریویو کې هغه وګوري چې سب سټرکچر کارونه په دغه تاریخ شروع شوي دي نو په دې معنی هغه اکټیویټي موږ سٹارټ مایلستون باندې کلیک کوو او هغه سٹارټ مایلستون انتخابوو. ټاسک ډیپندنسي بل دبليو بي اس سمري ده که چېرته موږ فرض دغه دبليو بي اس لاندې شپږ اکټیویټي ولرو او یو اکټیویټي موږ په حیث دبليو بي اس انتخاب کوو دبليو بي اس سمري هغه ټول ډیوریشن په هغه اکټیویټي کې موږ ښیي یا که چېرته ټوټل فلور ټایم ولري هغه ټول په هغه یو اکټیویټي کې موږ ته ښیي. فرضاً دغه موږ وروسته بیا وایو کنه سکیجول کوي وخت چې پروژه سکیجول کړه بیا د دې لپاره ځکه اوس کوم سکیجول کړی نه ده بیا اکټیویټي په حیث دبليو بي اس سمري انتخابو چې هغه موږ ته وښیي چې مثلا دغه دبليو بي اس باندې کوم اکټیویټي دي هغه په هغه اکټیویټي کې ټوټل ډیوریشن ټوټل فلور ټایم هر څه چې لري په هغه اکټیویټي کې ښیي. نو دغه 15 ټایپه د اکټیویټي و. بل چې د ډیوریشنو ټایپونه دي یو فکس ډیوریشن ان یونټ ده فرضاً موږ اکټیویټي داسې انتخابوو چې دا اکټیویټي فکس ډیوریشن ده په دې ډیوریشن کې تغییر نه راځي او یونټ ده په دې معنی چې هغه ریسورس چې موږ ته اساین کړي دغه فکس دي تغییر نه پکې راځي. بل فکس ډیوریشن ان یونټ پر ټایم ده ډیوریشن فکس ده او یونټ پر ټایم په دې معنی چې هغه یونټ پر ټایم ریسورس چې موږ ورته انتخاب کړي دي هغه هم فکس ده یعنې هغه کې تغییر نه راځي فرضاً 8 ساعته کار کوي یو ریسورس 8 hours پر ډے هغه هم فکس ده. بل فکس یونټ ده ډیوریشن مهمه نه ده ډیوریشن کېدای شي وارزي ډیوریشن کې تغییر شي اما ریسورس چې موږ ورته انتخاب کړي دغه فکس دغه کې تغییر نه راځي. او بل فکس یونټ پر ټایم ده په دې معنی چې هغه کاري ساعتونه د ورځې موږ ورته انتخاب کړي دغه فکس دي. نو معمولا په سکیجولو کې انتخابي کې فکس ډیوریشن ان یونټس ده په دې معنی چې د اکټیویټي چې موږ هغه ورکو ډیوریشن ورکو 15 ورځې یا 6 ورځې وخت چې موږ سکیجول کوو سکیجول یا اتوماتیک سکیجول چې پروګرام کوي دغه په ډیوریشن کې تغییر نه راولي ځکه موږ د فکس ورته انتخاب کړی ده چې په ډیوریشن کې باید تغییر رانه شي او یونټ ان پر صورت ځکه ریسورس کې باید تغییر رانه شي. بل ډیوریشن پرسنټیج کمپلیټ ټایپ ده موږ درې قسمه پرسنټیج کمپلیټ ټایپ لرو یو ډیوریشن ده بل فزیکل ده بل یونټ ده یعنی په دې معنی چې وخت موږ پروژه اپډیټ کوو په کوم ته فرضاً د موږ پروژه یو هفته په تیر شو په دغه هفته بعد موږ پروژه اپډیټ کوو ډیوریشن په اساس موږ اپډیټ کوو په دې معنی چې یو اکټیویټي 15 ورځې وخت لري یا 10 ورځې وخت لري په دې باندې 15 ورځې تیر شوې یعنی په دې معنی چې دغه د موږ 50 سره کمپلیټ شه په اساس د ډیوریشن موږ اپډیټ کوو او که فزیکل ورک باندې فرضاً دغه فاونډیشن ورک ده فاونډیشن ورک سل فیصد ونیسو 100 متر مکعب کانکریټ کې مصرفيږي دا په اساس د فزیکل ورک ونیسو چې د موږ فزیکل ورک 50 سره تکمیل شي یا په اساس د ډیوریشن نو اول ډیوریشن ده په اساس ډیوریشن د موږ پروژه اپډیټ کیږي یا په اساس د فزیکل ورک او یا په اساس د یونټس چې فرضاً څونه ریسورس په دې کې مصرف شوی دی په دغه اکټیویټي کې څونه ریسورس مصرف شوی په اساس د یونټ موږ د تقسیمات کوو. نو معمولا ډیوریشن نیول کېږي ځکه موږ پروژه په اساس د ټایم منیج کوو کنه اکټیویټیانو ته ټایم ورکوو نو په هغه اساس باندې موږ همیشه که چېرته ریکوایرمنټ د پروژې نه یا د پروژې اسنادو کې دا نه وي چې فرضاً تاسو یونټس ونیسئ یا فرضاً فزیکل هغه ونیسئ نو هغه معمولا موږ ډیوریشن نیسو. او دلته هغه د اکټیویټیز ډیټیل کې چې بل معلومات دي هغه د دبليو بي اس نوم ده کنه چې فعلا موږ په دغه اکټیویټي کې هغه مربوط دي دغه دبليو بي اس ده
بل ریسپانسیبل منیجر د لپاره څوک د کچیرته موږ د دبليو بي اس لپاره انتخابو فرضاً پروجیکټ منیجر د مایلستون لپاره ځکه مایلستون همیشه ټول مایلستون چې دغه پروجیکټ منیجر طرفه هغه کنټرولېږي چې دا باید ډیلی نشي دا مخکې نشي شاته نشي ریسورس منظمه کړي نو دا فرضاً کچیرته موږ پروجیکټ منیجر اساین کړی نو پر ریسپانسیبل منیجر کې موږ د دې مایلستون لپاره پروجیکټ منیجر اساین کوو همدارنګه پرایمري ریسورس کچیرته موږ ریسورس هغه کړی د دې لپاره پرایمري ریسورس کوم ده کنه موږ تاسو پیګو چې ریسورس په دوه قسم دي یو لیبر دی او نن لیبر کې همیشه کاریګر راځي انجینر او هر څوک چې من حیث د انسان کار کوي یا من حیث د انسان په پروژه کې کار کوي هغه لیبر ریسورس راځي نن لیبر ریسورس کې موږ دوه ټایپ غلرو یو اکوپمنت دی او مټیریال دی کنه چې اکوپمنت کې هر اکوپمنت یا هر وسیله چې موږ پروژه کې استفاده کوو هغه راځي او مټیریال کې مواد چې موږ د پروژې لپاره ضرورت دي هغه پروژه کې همیشه پرایمری ریسورس انسان معنا انسان هغه منابع بشري ریسورس چې ده هغه پرایمری ریسورس راځي ځکه پرایمری ریسورس څوک ده چې دا پروژه کنټرول کوي یا هغه بخش دبليو بي اس دغه کنټرول کوي کچېرته تاسو مټیریال اساین کې یا اکوپمنت اساین کې دلته پرایمری ریسورس کې نه راځي نو کچېرته فرضاً دغه دبليو بي اس لپاره موږ دوه کس لرو فرضاً پروجیکټ منیجر ده او سایت انجینر ده کېدای شي دوه پرایمری ریسورس خو موږ کېدای شي د ځنه ورته سلیکټ کو چې د دې لپاره کوم یو پرایمری ریسورس ده یعنی څوک چې دغه دبليو بي اس دغه اکټیویټی نه په دغه دبليو بي اس کې کنټرولوي بل لدينا وروسته سټیټس ده سټیټس په دې معنی چې منګه سټیټس یا حالت دی اکټیویټی ده اول منګه لکه مخکې چې راغلو په جنرال باندې کلیک کوو ښه جنرال فلاش سټیټس کې اوریجنل ډیوریشن د اکټیویټی ده فرضاً دا اکټیویټی ډیوریشن منګه بای ډیفالت د خپل د پرایمری منګه دا به چینج کو ځکه فینیش مایلستون ده نوټس ټو پریچ کې دا چې سٹارټ مایلستون ده ادل پر ډیوریشن 0 ده ځکه موږ ویل چې د مایلستون ډیوریشن 0 ده ځکه ته 0 ډیوریشن کوي نو کپچر ته په بل اکټیویټی باندې کلیک کول ته کوي تاسو چې 15 ورځې ډیوریشن ده او اکچوال څونه د وخت چې موږ پروژه اپډیټ کوو کېدای شي دغه ډیوریشن کې تغییر راشي فرضاً د موږ اکټیویټی 15 ورځې خلاص نه شو شپږ ورځې ته ایکستند شو ورځې ته ایکستند شو اکچوال ته نشته کو بل ریمینینګ نشته کو کچر ته د موږ اکټیویټی 10% تکمیل شوی او 90% پاتې دلته اتومات هغه ته ریمینینګ ډیوریشن کوي چې دغه وخت تیر شوی ده او ریمینینګ ډیوریشن دونه ده او بل اټ کمپلیشن دلته هغه فورکاست ټایم ده کنه چې په کمپلیشن کې د اکټیویټی کمپلیټ کیږي په دغه حالت کې چې ته پروژه اپډیټ کړې یا دغه حالت دغه اکټیویټی د په کمپلیشن کې دغه ټایم نیسی کچته ته پروژه اکټیویټی ډیلی شوی فرضاً اوس 15 ورځې ده ولی پروژه د اکټیویټی د شپږ ورځې ایکستند شه 90% تکمیل شوی ده او فرضاً 2 ورځې پاتې دي په کمپلیشن کې خپل د اتومات درته هغه کوي چې کمپلیشن دغه نه ده وخت د اکټیویټی تکمیل شي نظر دغه حالت فعلیت ته په کمپلیشن کې دغه وخت نیسی بل سٹارټ اکټیویټی ده اوس موږ سکیجول کړی نه تر اوسه وخت چې موږ پروژه سکیجول کو یا پروژه اپډیټ کو کنه ورسره سکیجول نه پروژه اپډیټ کیږي تاسو ته ښیي دلته چې پروژه دا اکټیویټی سٹارټ شوی ده په دې باندې چې کله کو کې هغه اکټیویټی په شین هغه باندې درته ښیي په شین بار باندې کنه چې دا اکټیویټی سٹارټ شوی ده یا کمپلیټ شوی ده 50% تکمیل شوی ده موږ په وخت چې اپډیټ تلاړو موږ البته بیا وایو چې پروژه موږ په دوه قسم اپډیټ کولای شو یا خپل د پرایمری اپډیټ ده چې وخت چې موږ په اپډیټ باندې کلیک وکړو پروژه درته اپډیټ کوي بیس آن پلان یعنی تاسو څه پلان کړی په هغه صورت درته اپډیټ کوي ولې دا ډیره مشکله ده چې داسې واقع شي ځکه وخت چې موږ پروژه پلان کوو همیشه پروژه په اساس د پلان مخکې نه ځي بعض اکټیویټي نه ډیلی کیږي بعض رامخته کیږي بعض ریسورس کمیږي زیاتیږي ډیر تغیرات په پروژه کې راځي نو هغه بیا راځو موږ پروژه مینولی اپډیټ کوو فرضاً دغه اکټیویټي موږ چې دا پلان کړی و اوس خو موږ سکیجول کړی ده چې په 28 د جنوري د اکټیویټي شروع شي کېدای شي د 28 د جنوري شروع نشي دغه مایلستون سٹارټ مایلستون کېدای شي د ان ټي پی لیک شاته شي کنه نو دلته به منولي هغه تاریخ موږ ورته چینج کولای شو نو دین موږ منولي ورسته پروژه اپډیټ ته چلاړو دلته بیا تر راځو چې پروژه څنګه سٹارټ کوو او څنګه تاریخ ورته چینج کوو بل د پروژه کانسټرنټ دی موږ ویل پرون چې بعض اکټیویټي ته موږ کانسټرنټ اپلای کوو کانسټرنټ په دې معنی چې هغه ته موږ مشخص کوو یا هغه قاعده وو چې دغه تاریخ نه باید هیڅ وخت وړاندې نشي پرایمری نشي کولای چې هغه شاته ورسته کی وخت چې موږ اکټیویټي سکیجول کوو سکیجول باندې کلیک وکړو اکټیویټي ټول ریلیشن پیدا کوي په اساس دغه ریلیشن کېدای شي بعض اکټیویټي نه شاته شي کېدای شي مخکې شي کېدای شي کریټیکل پټ -2 -3 -4 ورځې ټوټل فلوټ ټایم ولري وخت چې موږ په اکټیویټي باندې کانسټرنټ اپلای کوو هغه اکټیویټي په هیڅ صورت مخکې او شاته نه ځي ته ښیي چې دا پروژه دی مثلا 3 ورځې شاته ده 4 ورځې شاته ده خو هغه به فکس په خپل ځای نو کچیرته تا کلاینټ یا کېدای شي تاسو کمپنی وایي چې دا اکټیویټي فکس باید په دغه ډیټ باندې خلاص شي نو ته موږ بیا په هغه باندې کانسټرنټ اپلای کوو څو قسمه کانسټرنټ موږ لرو یو
finish on ده اول خو as late as possible ده یو اکټیویټي د منګه وچ دغه شات یعنی منګه څونه کولش د لیټ شروع کو خو دغه لپاره باید منګه هغه به کو چې اخري تاریخ چې د سکندري کنسترنټ ورته پیدا کوو چې هغه دویم تاریخ ورته کو نو په دې معنی چې دغه اکټیویټي ده لیټ as late as possible دغه اکټیویټي من کوشش کوو چې شات شروع شي یعنی کوشش کوو بل فinish on ده فinish on په دې معنی چې دغه تاریخ باید فکس په دغه تاریخ باندې دغه اکټیویټي فکس په دغه تاریخ باندې خلاص شي د تاریخ نه وروسته نشي نو په هغه اکټیویټي باندې فinish on کنسترنټ اپلای کوو بیا وروسته چې موږ پروژه وخت سکیجول کړه فقط دا د لپاره چې تاسو ته معرفي شي دا وخت چې پروژه موږ سکیجول کړه بیا دا وایو چې څنګه اپلای کیږي هغه په کومه حالاتو کې اپلای کیږي او مثلا finish on یا start on دا په کومه اکټیویټي باندې اپلای کیږي finish on په دې معنی چې په دغه اکټیویټي باید فکس په دغه تاریخ کې خلاص شي بل چې دا finish on or after یعنی یا دغه اکټیویټي په دغه تاریخ خلاص شي یا لدین وروسته خدای چې وروسته څونه یو میاشت دوه میاشتې غل لپاره بیا سکندري کچې تاسو به دې باندې کلیک وکړئ اتومات د سکندري اپلای کیږي که تر اوسه موږ هغه نه کړی سکیجول کړی نه ده وروسته چې سکیجول کړه دا راځي نو finish on or after یا دغه اکټیویټي په دغه تاریخ خلاص شي یا لدین وروسته بل finish on or before دا اکټیویټي باید په دغه تاریخ خلاص شي یا لدنه مخکې مثلا پروجیکټ منیجر زه سایت انجینر پروجیکټ منیجر ماته وایي چې دغه تاریخ باید جمعې نه یا جمعې نه مخکې راته خلاص کړي جمعه کېدای شي 15 شپږ یا 28 تاریخ هر صورت په جنوري کې چې هر تاریخ راځي پروجیکټ منیجر ماته وایي زه سایت انجینر یم چې دغه اکټیویټي باید حتما په دغه تاریخ خلاص کړي یا لدنه مخکې نو په دغه باندې موږ finish on or before کنسترنټ اپلای کوو چې د دې تاریخ نه وروسته نشي بل منډیټری فینیش ده یعنی دغه اکټیویټي باید په دغه تاریخ باندې خلاص شي منډیټری فینیش ده بل منډیټری سٹارټ ده بل سٹارټ آن ده کنه لکه مخکې چې ویل چې یو فینیش آن ده او سٹارټ آن ده دا سٹارټ آن په همدغه شکل لکه فینیش آن غوندې خو معمولا چې استفاده کیږي دغه سٹارټ آن فینیش آن له دغه کنسترنټونو ډیر استفاده کیږي بل سٹارټ آن اور بیفور ده یا دغه تاریخ د اکټیویټي په دغه تاریخ شروع شي یا لدینه مخکې نو دغه څو کنسترنټ چې موږ تاسو ته ویلې او تاسو ورسره معرفي شوه بل ډیوریشن ده فرضاً موږ سکیجول اپډیټ کوو او د دې لپاره موږ پرسنټیج ډیوریشن مینوال انټر کوو فرضاً موږ ویل چې اکټیویټي په دغه تاریخ سٹارټ شو دې څو فیصدي کار مخکې ته ده 10% 20% 10% دلته مینوالي موږ ورته اپلای کوو بعضې وخت داسې کېږي چې اکټیویټي سسپند کېږي د بعضو مشکلات له وجې نه چون یو اکټیویټي موږ نشو ډیوایډ کولی یا نشو سپریډ کولی نو د دې لپاره کېدای شي یو اکټیویټي موږ 10 ورځې ډیوریشن ولري 2 ورځې کار وکړو هغه سسپند شي دلته سسپند ډیټ ورته انتخابوي چې اکټیویټي له دغه تاریخ نه سسپند شي او بل کوم تاریخ کې ریزیوم شي خو هغه دا ولې اوس کار نه کوي ځکه د موږ اکټیویټي سٹارټ شوی نه ده چې کله سٹارټ شوه بیا دغه هغه سسپند کار کې ښه سکیجول شوی نه ده چې سکیجول شوی بیا هغه کوو یعنی چې اکټیویټي موږ هغه کوو شروع شوه او یو اکټیویټي شروع شي او ختم شي بیا دا سسپند کار کوي ځکه مخکې دنه چې اکټیویټي شروع نه نو هغه به موږ څنګه سسپند کوو نو فقط بیا وروسته موږ کار کوو په هغه باندې په دې باندې چې اکټیویټي څنګه سسپند کیږي او څنګه بیرته ریزیوم کیږي او دا چې د سکندري کنسترنټ په دې معنی ها کنسترنټونه چې موږ فرضاً وایو چې دغه اکټیویټي باید په دغه تاریخ یا د وروسته خلاص شي هغه وروسته نه کنسترنټ دلته ورته اساین کوو بل بجټ د کچته موږ د اکټیویټي لپاره ریسورس اساین کړی دلته بجټ ده هغه بجټ د اکچوال د ریمینینګ د اوټ کمپلیشن د پارسل کوم مخکې ویلې چې بجټډ کاست دغه اکټیویټي څونه ده اکچوال څونه ده کېدای شي په ساعت کې هغه څه چې موږ بجټ کړی مخکې په پلان کې لغنه اضافه مصرف شي دلته اکچوال کې رسو او دلته ریمینینګ څونه ده او دلته اوټ کمپلیشن کچته کوم وریشن یا تغییر کې راغلی اوټ کمپلیشن اتومات ته کې چې اوټ کمپلیشن کې دغه نه ده بل پریډیسیسور سکسیسور سره تاسو پرون مکمل آشنا شو چې هر اکټیویټي ځان ته پریډیسیسور سکسیسور لري کنه مخکینی اکټیویټي ورسره اکټیویټي کچته دا موږ سکیجول کوو نو د دې نه هغه مخکینی اکټیویټي خو نشه ځکه دا شروع د اکټیویټي ده او کچته سکسیسور باندې کلیک وکړو نو هغه ته مخکینی اکټیویټي ښیي چې دا اکټیویټي کوم اکټیویټي سره ریلیشن لري فازر نوټس ټو پریسید نو ورسته کانټراکټ ډیوریشن دی او ورسته دینه موبایلایزیشن شروع کوي بل اکټیویټي هغه نه ته هغه ورسته کوي بل اکټیویټي کوډ ده همیشه موږ کېدای شي یو پروژه کې موږ ډېر اکټیویټي ولرو او دغه لپاره موږ کوډ جوړ کړو فرضاً بعض اکټیویټي مربوط دي کانکریټ کې بعض د فارم ورک یا سیخ بندي یا د بل صورت یا ریسپانسیبিলিټي په اساس کې چېرته موږ تقسیم کوو بعض اکټیویټي موږ فرضاً سرویر ته اساین کوو بعض سایت انجینر ته بعض پروجیکټ منیجر ته په اساس د دې موږ کوډ اکټیویټي ته جوړو که چېرته موږ په پروژه کې ډېر اکټیویټي ولرو یو سړی راشي فقط ماته ووایي چې دغه اکټیویټي ماته وښایه چې مربوط دي سایت انجینر دی نو دا به څنګه موږ سپریټ کوو دې لپاره به موږ کوډ جوړو نو په اساس د کود هغه اکټیویټي ته کود اساین کوو وخت چې موږ فلټر ته لاړ شو یا ګروپ ته لاړ شو په اساس د هغه موږ کود ورته کوو
ډسکشن کوم کچې ته کوم نوټ تاسو ورته لیکئ دلته کولای شئ بل ایکسپنس ته کچې موږ پرنو ویلې چې غیر ریسورس نه کېدای شي د اکټیویټي لپاره موږ ایکسپنس بعضې کېدای شي اضافي مصارف ولرو ایکسپرټ نه استفاده کوو مثلا یو بله مسله یا فرضاً موږ سروې کې ټوټل سیشن په کرا اخلو که نه دا په ریسورس کې راځي خو دا موږ پیسې د ایکسپنس اخلو ځکه کېدای شي یو ورځ دوه ورځې موږ سره پاتې شي دې لپاره موږ جدا پیسې ورکوو نو هلته ایکسپنس موږ د اساین کوو د دغه اکټیویټي لپاره فرضاً ټوټل سیشن یا ټوټل سیشن مقصد د ورځې څونه موږ ورته پې کوو نو دا پیسې د ایکسپنس انتخابوو کې کوم فیډبیک ولرئ یا د هغه لپاره نوټ ورته دغه کې یا نوټ بک هم په همدې شکل ریلیشنشپ هم موږ پرون تاسو ته ویلې که نه چې موږ په څو هغه لرو ریلیشنشپ لرو که نه لکه سټارټ ټو سټارټ د فنش ټو سټارټ ده وخت چې موږ پروژه اساین کړه سکیجول کړه دلته ټول راځي بل ریسک ده که نه د همیشه د یو پروژې لپاره مخصوصا په افغانستان کې ریسکونه ډېر دي هر اکټیویټي ځان ته ریسک لري یا مجموع کې هره پروژه ځان ته ریسک لري نو موږ ریسک څنګه اساین کوو د یو اکټیویټي لپاره نو هغه وخت چې پروژه سکیجول کړو بیا موږ ریسک کوو هغه ریسک هغه کوو یعنی اساین کوو چې دغه پروژه لپاره ریسک ده ریسک همیشه د موږ په کاست او ټایم باندې ډېر مستقیم تاثیر لري ځکه چېرته یو ریسک فرضاً سکیورټي ریسک یا د آب و هوا د کلایمټ ریسک موږ نشو کولی چې پروژه په خپل وخت باندې خلاصه کړو نو د دې لپاره ریسک باید همیشه په نظر کې ونیول شي او د ریسک لپاره پروبابیلیټي هغه چې وروسته بیا موږ وایو هغه ټول شیان باید په د یو اکټیویټي لپاره په نظر کې ونیسو بل سټپ ته کېدای شي بعضې اکټیویټیانې په څو سټپو کې موږ خلاصې کړو که نه ډیوایډ کولی نه شو موږ سټپ ورته اساین کړو اکټیویټي لپاره یو سټپ کې دوه سټپ کې د سټپ هغه ډسکرپشن ورته ولیکو که نه دا په دغه مثلا په دغه سټپ کې لاس تکمیله ده بل سټپ ورته هغه کړو نو بعضې مغلق اکټیویټیانې دي هغه په څو سټپو کې تکمیلېږي هغه ته سټپ اساین کړو بل سمري ده که نه چې که چېرته موږ د اکټیویټي لپاره لیبر انتخاب کړي د بجټ لیبر هغه یونټونه مکمل څونه دي که نه اکچوال څونه ریمینینګ دلته په شکل د سمري ته ټول ښیي او نن لیبر ده او ډیوریشن ده که نه ډیوریشن ټول دلته کې په شکل د سمري باندې بل ورک پروډکټ ان ډاکومنټس ده دې لپاره چې بعضې پلانونه یا مثلا بعضې اسناد یا بعضې ټست ریزلټونه یا په هر صورت هر هغه اسناد چې تاسې ضرور غواړئ چې دې اکټیویټي ته اټاچ کړئ فرضاً یو ټست ده کمپاکشن ټست ده کمپاکشن ټست لپاره دې لپاره چې دغه ډاکومنټس یا دغه سکیجول تاسو کلاینټ ته لګي یا بل څوک ریویو کوي او دغه ټست دغه کمپاکشن ټست لپاره تاسو ریزلټ ورسره اټاچ کړئ کنه چې دا ریزلټ ورسره اټاچ او څوک چې ریویو کوي دا وګوري چې دا ریزلټ پاس شوی ده او دا ټست صحیح ده نو هغه ډاکومنټ تاسو ورسره اپلوډ کوئ نو که چېرته وخت موږ پروژه سکیجول کړه یا په ایکسرسایز کې موږ بیا په ډیټیل وایو هلته په ایکسرسایز کې شته چې فرضاً کوم ډاکومنټس ده یا یا دوه یا درې کوم اکټیویټیان سره موږ معمولا د ورک پروډکټس ان ډاکومنټس دا ورسره اټاچ کوو او ډسکرپشن ټول شیان ورته کوو نو دغه اکټیویټي ډیټیلز چې موږ ویلې نو موږ راځو اکټیویټي هر ډبلیو بي اس لاندې موږ خپل اکټیویټي انټر کوو فرضاً انجینیرینګ ډیزاین دې لپاره زه کود ورکوم انجینیرینګ ډیزاین لپاره مثلا یو کود ورکوم په انجینیرینګ ډیزاین لپاره اول سروې ده کنه سروینګ ده یا سروې ان ټوپوګرافي ورته لیکم بیا وروسته له سروې نه معمولا موږ هغه سایټ پلان جوړوو که نه یا مثلا توپوګرافي پلان جوړوو وخت چې دا ډیټا م راکولکټ کړه وروسته له دې نه سروران ساحې ته لاړه هغه ډیټا موږ ته راوړي موږ هغه ماسټر پلان جوړوو یا توپوګرافي پلان جوړوو د هغه لپاره د خپل پروژې لپاره نو که چېرته ریکوایرډ موږ خو پاسته یو ټریننګ دلته هغه کوو که چېرته ریکوایرمنټ یې تاسې ورته لیکئ کېدای شي غیر له دې نه نور اکټیویټیان وي فرضاً سروې کلیکشن ده بیا ماسټر پلان جوړول دي بیا توپوګرافي پلان جوړول دي نظر ریکوایرمنټ د پروژې ته ما تاسو ته مخکې ویلې چې تاسې به ډاکومنټس ګورئ ډراونګ به ګورئ هر ریکوایرمنټ چې دي په انجینیرینګ ان ډیزاین کې هغه تاسې انټر کوئ نظر ما ریکوایرمنټ د پروژې ته زه اوس نوشته کوم لیکم دلته چې ماسټر پلان جوړول دي که نه یا فرضاً توپوګرافي پلان ورته لیکم دې نه وروسته ځکه دا انجینیرینګ ان ډیزاین ده که نه دا به څلور کړو فرضاً
هر پروژه ځان ته ریکوایرمنټ لري کېدای شي بعضې پروژې 10% ډیزاین تاسې نه وغواړي 15% او 100% په دغه ترتیبو باندې خو موږ یو آیټم نیسو ورته لیکو چې کمپلیټ ډیزاین دا د موږ هغه اکټیویټیان چې د ډیزاین او انجینرینګ لاندې راځي ما تاسو ته پرون رسم کړل کنه فرضاً دبليو بي اس چې د ار دبليو بي اس لاندې موږ هر اکټیویټي چې د هغه بریک ډاون کوو نو د انجینرینګ او ډیزاین لپاره دا اکټیویټیان راځي بل پروکیورمنت ده فرضاً موږ مخکې ویل چې موږ یو تعمیر په نظر کې نیسو چې ایکسکاویشن پکې ده او دغه لپاره موږ سیخ ته ضرورت لري کانکریټ ته ضرورت لري ځکه ار سی سی سټرکچر لري خښتو ضرورت لرو فرضاً اورسۍ ته دروازو ته ضرورت لرو هر هغه مواد چې د موږ لپاره په پروژه کې استفاده کیږي هغه پروکیورمنت لاندې راځي نو هغه نیچر د پروژې به تاسې ګورئ چې د موږ پروژه کې چی ته ضرورت ده فرضاً که چېرته روډ یا اسفالټ ته ضرورت لرو سب بیس ته بیسکورس مټیریال ته ضرورت لرو پرایم کوټ ته ضرورت لرو فرضاً رنګ ته ضرورت لرو چې د روډ مارکینګ پې وکړو نور هر هغه مواد چې د روډ لپاره په کار کیږي تاسې په پروکیورمنت کې رسوئ ځکه پروکیورمنت پارټ اف د پروجیکټ ده چې ډېر ضروري ده چې هغه باید هغه اکټیویټي چې پروکیورمنت کې راځي هغه باید سکیجول شي فرضاً په پروکیورمنت لپاره د آی ډي تغییروم دلته لیکم چې پی آر کنه پی آر 1 تاسې آی ډي کولی شئ چې خپله د ډیفالت پروګرام پرېږدئ یا خپله ورته جوړه کړئ بل آی ډي فرضاً اول ورته لیکم چې سیمنټ کنه موږ دا داسې فرض کوو چې په ساحه کانکریټ په ساحه کې موږ تولیدوو د ساحې لپاره موږ سیمنټ ته ضرورت لرو جغل ته دیشن ته ضرورت لرو مواد چې پروکیورمنت کېږي باید ساحې ته راشي اول سیمنټ ده ام کار نه کوي نو ځکه زه د ام په ځای ان لیکم بل کرش سټون ده ان ساند کنه دا یو آیټم نیسم بل د منګه ریبار په کار ده کنه سیخ په ساحه کې په کار ده نو اکټیویټي آی ډي به زه داسې کمه چې دا به چې هغه ترتیب د موږ خرابه نه شي که نه دا به 5 کمه ځکه که چېرته په ډیفالټ خپل د پروګرام استفاده وکړو هغه 5 هغه لري تاسې کولی شئ له هغه نه استفاده وکړئ هغه کې بل په پروکیورمنت کې د موږ بریک ته ضرورت ده که نه خښتې ته انجینر صاحبانو که چېرته څوک چې د ساحې تجربه نه لري که نه که چېرته تاسې پوهېږئ چې یو بیسیک سوال هم ده او تاسو په نظر کې ډېر ساده سوال کوي تاسو کولی سوال وکړئ که نه سوال کوئ مهرباني انجینر صاحب بله څنګه زه پوه نه شوم بله ډیزاین تکمیل شه ښه تاسې وایئ چې کېدای شي په تدارکات کې ډېر وخت ونیسي وروسته له پروکیورمنټ نه کېدای شي موږ ټیپیکل مواد کېدای شي دې لپاره نور مواد ته هم ضرورت وي که نه فرضاً رنګ ده فرضاً ورسۍ دروازې دي ارکیټیکچر میکانیکل پلمبینګ نور مواد دي خو تاسې د هغه لپاره دې لپاره چې موږ په دې باندې غونه ډېر تاکید نه کوو چې موږ ایکسرسایز لرو په ایکسرسایز کې یو ریال پروجیکټ ده ریال پروجیکټ کې په دې معنی چې هغه پلان تللی ده اپروف شوی ده د یو خارجي ډونر له طرف نه او راغلی ده بیرته هغه موږ بریک ډاون کوو نو دغه کېدای شي په هغې کې تاسې ډېر ښه آیډیا پیدا شي نو د دې لپاره چې موږ دا یو آموزشي هغه ده او چې څنګه موږ یو پروژه سکیجول کولی شو څنګه اکټیویټي انټر کوو دا موږ ماسټیفیک اکټیویټي انتخاب کړي دي نو له دې نه وروسته بیا کنسټرکشن ده په کنسټرکشن کې د کنسټرکشن ډبلیو بي اس کې اولین کار د موږ لی آوټ ده صحیح موږ دې ته کود ورکړو کنسټرکشن که نه ما مخکې تاسو ته ویلې که نه کېدای شي په پروژه کې 1000 اکټیویټي 1500 اکټیویټي کلاینټ د تاسې سکیجول ریویو کوي
تاسو ته وخت چې بیرته سکیجول لیږي نو کېدای شي تاسو ته د اکټیویټي نوم ونه لیکي، تاسو ته فقط کود وایي چې دا اکټیویټي دغه مشکل لري. فرضاً اکټیویټي PR-4 دغه اکټیویټي دا مشکل لري، دا اصلاح کړه. هغه اکټیویټي نوم تاسو نه لیکي، فقط په اساس د کود نه، ځکه د اکټیویټي آی ډي یا کود چې ده هغه ډېر مهمه ده د هرې پروژې لپاره. نو اول کار د منګه د پروژې هغه لی اوټ ده. بله وروسته لی اوټ نه موږ معمولا اسکیویشن کوو د تعمیر لپاره. بیا وروسته له دې نه کمپکشن کوو که نه. ریبار فکسینګ نه معمولا موږ کانکریټ اچوو که نه، کانکریټ پلیسمنټ ده. دې لپاره چې موږ ښه تقسیم کړو که نه، خو اول وخت چې فاونډیشن موږ خلاص کړو بیا سلاب ان ګریډ اچوو که نه. خو هغه اکټیویټیان که هغه کوم موږ دلته ډېر وخت نیسي او ډېر باید په ډیټیل باندې لاړ شو. نو فقط موږ وخت چې فاونډیشن خلاص کړو سلاب ان ګریډ ده، بیا له سلاب ان ګریډ نه وروسته موږ بریک ورک کوو که نه، له بریک ورک نه وروسته سلاب اچوو، بیمونه اچوو، دا شیان. نو فقط ما ټیپیکل تاسو ته ویل چې کانکریټ ورک ده، بیا له دې نه وروسته بریک ورک ده. نور موږ بیمو ته سلاب ته نه ځو ځکه موږ دا په ډیټیل په ایکسرسایز کې بیا کار کوو. بل کلوز اوټ ده. فرضاً موږ فرض کړه چې دا پروژه خلاصه شوه، بریک ورک نه ورک نه وروسته د موږ کنسټرکشن خلاص شو، په دې هغه کې کنسټرکشن خلاص شو. اوس هغه کلوز اوټ انسپیکشنونه دي. د هر پروژې لپاره معمولا کلوز اوټ ډاکومنټس یا کلوز اوټ انسپیکشن ته ضرورت شته. نو د کلوز اوټ ډاکومنټس لپاره اول مهمه شی چې د غاز بیل ډراونګونه دي که نه، موږ ورته چې کلوز اوټ 1 یو آی ډي ورکوو. فرضاً اول از بیل ډراونګونه دي چې وخت موږ پروژه تکمیل کړه، هغه کلاینټ یا هر څوک چې ده له موږ از بیل ډراونګ غواړي چې پروژه په څه شکل جوړه شوې ده. انجینر صاحبان چې د ساحې تجربه نه لري، از بیل ډراونګ دې ته وایي چې موږ ته یو ډراونګ په شروع کې یو نقشه ډیزاین موږ په شروع کې چې راکړه، موږ په اساس دې کار وکړو. په جریان د پروژې کې دا شی پیدا کېږي چې موږ کېدای شي دیوال تغییر کړو، کېدای شي موقعیت د پایپ تغییر کړو، یا مثلا موقعیت د ورسۍ د دروازې، یا په میکانیکل ورک کې کېدای شي موقعیت د اگزاست فن تغییر کړو، یا ظرفیت د اگزاست فن تغییر کړو، یا موقعیت د پکو تغییر کړو. په هر صورت نظر هغه مشکلات چې په ساحه کې راځي موږ دغه شی ریفلیکټ کوو په اخري ډراونګ کې، په اخري ډیزاین کې چې دې ته از بیل ډراونګ وایي. یعنی از بیل ډراونګ په دې معنی چې هغه ډیزاین یا هغه ډراونګ چې څنګه پروژه جوړه شوې ده، نو دغه تغیرات موږ په هغې کې ریفلیکټ کوو. په بعضې پروژو کې کلاینټ له موږ غواړي چې تاسو باید از بیل ډراونګ موږ ته راکړئ، نو د دې پریپریشن سبمیټ کول یا اپروف کول دا وخت نیسي. نو د دې لپاره باید موږ یو اکټیویټي بیله په نظر کې ونیسو، لیکو چې از بیل ډراونګ که نه ډېر ضروري ده. ما ذکر ته ولیکل. نور په اکټیویټیانو خو تاسو انجینر صاحبان پوهېږئ که نه چې پروژه کې کوم اکټیویټي دي، ما ځکه هلته ډېر په ډیټیل باندې لاړم نه. نو دغه از بیل ډراونګ ډېر مهمه ده چې دا مې درته ولیکئ، د کلوز اوټ ډاکومنټس یو پارټ ده. بل چې د اپریشن ان مینټیننس ده یا فرضاً انسپیکشن نه دي. که چېرته کومه پروژه ته کلاینټ تاسې نه اپریشن یا او ایم چې ورته وایي که نه، اپریشن ان مینټیننس ډاکومنټس یې تاسې نه غوښته، نو هغه پلان جوړول غواړي، سبمیټ کول غواړي، دا شیان غواړي. او که یې نه غوښتل نو تاسې کولی شئ چې ونه نیسئ. نو زه یې نه نیسم. که چېرته احیانا تاسې په پروژه سکیجول کوله چې هغه اپریشن مینټیننس ډاکومنټ غواړي، تاسې باید د کلوز اوټ ډاکومنټس پارټس هغه دلته په نظر کې ونیسئ. زه ورته لیکم چې انسپیکشن که نه، کلوز اوټ انسپیکشن ورته لیکم. کلوز اوټ انسپیکشن وخت چې پروژه د موږ تکمیله شي، کلاینټ راځي او جاینټلی انسپیکشن موږ کوو چې په دې پروژه کې څه مشکلات دي که نه. فرضاً موږ هغه هیات راغی، د موږ پروژه انسپیکشن کړه، مشکلات یې پیدا کړه چې دغه مشکل دروازه دې خرابه ده، رنګ دې خرابه ده، د دغه بیرته جوړول دا خپله وخت غواړي. نو ځکه دا موږ باید په سکیجول کې په نظر کې ونیسو. نو کلوز اوټ انسپیکشن هغه انسپیکشن نه دی چې موږ جاینټلی انسپیکشن کوو د پروژې، مشکلات پیدا کوو، هغه بیرته جوړوو.
بل فاینل انسپیکشن ده. فاینل انسپیکشن په دې معنی چې یو انسپیکشن وکړو یا پریلیمینری انسپیکشن په کې موږ مشکلات حل کړو بیا بل انسپیکشن کوو کنه دغه وخت نسی چې دا شی خراب دي دویم انسپیکشن کوو. په دویم انسپیکشن کې معمولا هر شی چې خراب شي هغه جوړیږي نو دا هغه دا دویم انسپیکشن ضرور ده. او بل چې دا پروجیکټ کلوز اوټ ده. یا تاسو کولای شئ پروجیکټ کلوز اوټ ولیکئ یا فاینل پیمنٹ وخت چې کلاینټ مطمئن شي چې تاسو پروژه بیس آن ریکوایرمنٹ ده مطابق د سپیسیفیکیشن ده مطابق د سکوپ اف ورک ده نو تاسو فاینل پیمنٹ تاسو درکې وخت چې فاینل پیمنٹ تاسو درکې نو سبستانشل کمپلیشن وشي یعنی تقریبا پروژه تاسو تسلیم کړل لغه نه وروسته کچرته کی هر شي چې هغه ته کلاینټ تسلیموي پروژه تکمیل ده. اوس منګه بلې مرحلې ته راځو. بله مرحله څه ده چې موږ د اکټیویټیانو لپاره ډیوریشن ورکوو. انجینر صاحبان که څوک پوهېږي چې د اکټیویټي ته څنګه باید موږ ډیوریشن ورکوو؟ بله هو بله هو صحیح دی تا خبر صحیح دی یعنی نظر خپل تجربې ته چې دا موږ یعنی دا د یو نفر کار نه ده کنه کېدای شي اسټیمیشن انجینر موږ د وغواړو پروجیکټ منیجر سایت انجینر دا ټول جنرالي کینی او که چېرته اسکیجولر ښه تجربه لري فول تجربه لري هغه کولی شي اکټیویټي ته ډیوریشن ورکړي. فرضاً موږ ایکسکیویشن لرو کنه تاسې خبرې مطابق چې موږ د دې لپاره اسکواتور ته ضرورت لرو په لیبر یې وشکوو یا فرضاً کانکریټیزي ده دا په ساحه کې دا موږ ته فیزیبل ده دا اقتصادي ده چې موږ په ساحه کې مکسر ورته کېدو ساحه مکسر څونه تولید د کانکریټ کولی شي او موږ څو نفر کارګر ته ضرورت لرو څونه اویلیبل دي موږ سره څونه موږ ښار کې پیدا کولی شو نظر اویلیبلیټي د ریسورس ته موږ هغه ډیوریشن موږ محاسبه کولی شو. نو بیا هم درته وایم چې دا ډېر مهمه ده ډیوریشن د یو پروژې ډیوریشن ټاکل د یو پروژې که نه چې دا که څوک اسکیجول کوي نو هغه پروجیکټ منیجر ښه تجربه ولري دا ډېر ساده خبره ده که نه هغه محاسبه کولی شي اسکواتور محاسبه کوي مثلا نور لیبر لایحه د طاقت کار محاسبه کولی شي یو لیبر د ورځ څونه کندنکاري کولی شي یو مسن د ورځ څونه کانکریټ اچولی شي نظر مغه ته موږ ډیوریشن تعینو. نو اول نوټس ټو پروسیډ ده نوټس ټو پروسیډ موږ دا ډیوریشن نه ده دا سٹارټ مایلسټون ده یعنی خپل ډیوریشن نه لري ځکه موږ دا په شروع کې هغه کړه چې دا نوټس ټو پروسیډ یا ان ټي پی موږ ته کلاینټ په 28 د جنوري راکوي شروع د پروژې د موږ 28 د جنوري ده. بل چې دا کانټراکټ ډیوریشن ده کانټراکټ ډیوریشن به وروسته موږ هغه کوو چې دا وخت چې موږ پروژه سکیجول کړه که نه پروژه سکیجول کړه دا ټول هغه کېږي چې د کانټراکټ ډیوریشن له شروع له کوم تاریخ نه تر کوم تاریخ هغه کېږي. بل کنسټرکشن کمپلیشن ده دا په فنش مایلسټون کې راځي په فنش مایلسټون کې ځکه وخت چې موږ کنسټرکشن کمپلیټ کړه دا یو مایلسټون شه یا د موږ لپاره یو هدف شه که نه چې دغه کنسټرکشن د موږ هغه ساختماني کارونه په کوم تاریخ خلاصېږي نو خپله د کنسټرکشن کمپلیشن یو مایلسټون ده او د دې لپاره موږ فنش مایلسټون انتخابوو. فنش مایلسټون د دې لپاره بیا وروسته موږ وخت چې سکیجول کړه دا هغه کوو. بل توپوګرافي ان سروې ده په توپوګرافي کې موږ فرض کوو چې یو 3 ورځې وخت نیول کېږي یا نظر هغه موقعیت د ساحې ته یا شرایطو د هغه ساحې ته چې موږ وخت ټیم لیږو بیرته راځي خو موږ کوشش کوو چې هلته وړوکی او کم ډیوریشن ورکړو. اول بیا وروسته موږ وایو دا ټایم سکیډول موږ چینج کوو که نه دا باید په ورځ وکړو که نه چې موږ ته هغه اګزیکټ ډیوریشن معلوم شي. اوس خو په من ده دلته اوس موږ ته واضح ښیي که نه هغه د ورځو په اسکیل باندې دلته موږ ته ښیي. نو دغه ټوپوګرافي سروې موږ 3 ورځې ونیوله یعنی 3 ورځې کې موږ کولی شو د ټوپوګرافي خلاصه کړو. بل پریپریشن ټوپوګرافي پلان ده دا کېدای شي وخت ولري چې وخت موږ د سروې ټیم راځي او دفتر ته راځي هغه ډیټا ورکوي څوک چې ټوپوګرافي پلان جوړوي یا ګریډینګ پلان جوړوي یا ماستر پلان د یو پروژې لپاره جوړوي هغه کېدای شي وخت ونیسي دې لپاره فرضاً 2 ورځې وخت ورکوو. فرضاً د سیمنټ پروکیورمنټ لپاره کې پروکیورمنټ یو اوږده مرحله ده خو موږ داسې فرض کوو چې د دې پروژې لپاره فرضاً 200 خالطې یا 300 خالطې هر څومره سیمنټ چې په کار کېږي یا په حساب د ټن هر څومره چې په کار کېږي دا موږ په 10 یا 15 ورځو کې راوړو. دې لپاره موږ 10 ورځې وخت ورکوو چې په 10 ورځو کې هغه سیمنټ چې د دې پروژې لپاره ضروري دي هغه موږ ډیلیوري کولی شو. په همدارنګه کرسټون ده او سنډ موږ کولی شو مثلا په 8 ورځو کې راوړو. ریبار فکسینګ ده د ریبار ډیلیوري ده چې دا یو پروکیورمنټ آیټم ده موږ
دا کېدای شي مثلا 4 ورځې وخت ورکړو چې 4 ورځې موږ راوړی شو هغه سیخ چې ساحې ته ضرورت دي یا که چېرته تاسې غټه پروژه لرئ فرضاً 300 ټنه 400 ټنه هغه په کار کې کېدای شي د غټ ډیوریشن ورکړي یا کېدای شي دا ډیوایډ کړي فرضاً په اول فیز کې څونه راوړو دې نه وروسته موږ کار وکړو فرضاً اول منزل هم خلاص کړو دویم منزل ته چې راورسېد هغه ته بل اکټیویټي ورکړو که نه دغه ریوارډ ډیلیوري لپاره بل اکټیویټي ورکړو په بل فیز کې شروع کړو په دویم منزل کې که نه په سوپر سټرکچر کې بل ډیوریشن ورکړو بل اکټیویټي جدا هغه ته په نظر کې ونیسو فرضاً بریک ته د 1 لک خښتې یا 2 لکه خښتې په حساب د نمبر 4 څونه په کار کېږي موږ هغه د تعمیر لپاره ډیلیوري کوو هغه فرضاً په 15 ورځو کې موږ ډیلیوري کوو دا ټولې خښتې یا 15 ورځې ډېر وخت ده فرضاً په 9 ورځو کې موږ ډیلیوري کوو دا ټول بل لیاوټ د لیاوټ موږ یو ورځ کې کولی شو ځکه یو عادي تعمیر که چېرته وي موږ فرض همداسې کړی چې یو عادي یو منزله تعمیر ده موږ لیاوټ وکړو یو ورځ کې لیاوټ کېږي نظر هغه څونه اویلیبل لیبر چې دی هغه چې دی نظر هغه ته موږ یو ورځ کې کولی شو بل ایکسکیویشن د فاونډیشن او د ایکسکیویشن موږ 2 ورځو کې کوو موږ ځان سره فرض کړی ده چې موږ ایکسکاواتور لرو یو ایکسکاواتور یا 2 ایکسکاواتور چې بیا وروسته ورته اسان کوو ځکه کېدای موږ داسې هغه کړی چې دا وړکی تعمیر ده نو یو وړکی تعمیر که چېرته یو ایکسکاواتور ولرو په دا 2 ورځو کې ایکسکیویشن کېږي کمپکشن هم په یو ورځ کې کېږي کمپکشن 2 ورځې وخت نیسو ځکه موږ ټیسټ نه دی نیولی که نه تاسې کولی شئ ټیسټ جدا آیټم ونیسئ یا دې سره یو ځای ونیسئ ځکه یو ورځ ټیسټ نیسي یو ورځ کمپکشن نیسي او فارم ورک اینډ ریوار فکسینګ ده که نه دا په فاونډیشنو کې 4 ورځې وخت ورکوو چې دا په 4 ورځو کې کېږي او کانکریټ پلیسمنټ د پلیسمنټ په یو ورځ کې کوو ځکه فاونډیشن موږ کوشش کوو چې کانکریټ چې هر چېرې موږ پلیس کوو کانکریټ اچوو هغه یو ورځ کې پلیس شي وقفه پکې رانه شي که چېرته ډېر کانکریټ وي هغه 2 اکټیویټي ورته نیسو یا ډیوریشن ډېر ورکوو که نه فرضاً 3 ورځې یا 4 ورځې او یو شی په نظر کې ونیسئ که چېرته تاسې موږ هلته هغه کیورینګ د کانکریټ نه دی نیولی همیشه هر کلاینټ چې تاسې سکیجول ورته جوړوئ هغه تاسو ته وایي چې کیورینګ د کانکریټ هغه باید بیل اکټیویټي ونیسئ هغه ته تاسې لګ نشئ ورکولی بیا وروسته موږ لګ هم وایو که نه لګ څه معنی چې د 2 اکټیویټیانو لپاره موږ یو فاصله پیدا کړو کانکریټ موږ واچوو او موږ کیورینګ او 3 ورځې کیورینګ کوو وروسته به بل اکټیویټي پې شروع کړو فرضاً دغه سلاب کانکریټ موږ واچوو نو دې کیورینګ باید یو 3 ورځې موږ کیورینګ په دې وکړو دې نه وروسته موږ ریبار فکسینګ د دویم چت د پایو ریبار فکسینګ کوو د دې لپاره 3 ورځې وقفه راغله همیشه کلاینټ تاسو نه درخواست کوي چې د دې د کیورینګ جدا اکټیویټي ونیسئ اکټیویټي ته لګ مه ورکوئ هغه اکټیویټي لپاره چې لګ ضرورت نشته هغه ته لګ مه ورکوئ هغه ته بېل اکټیویټي ونیسئ بریک ورک معمولا زیات وخت نیسي دې لپاره 14 ورځې وخت ورکوو که نه چې بریک ورک وروسته له کانکریټ چې موږ واچوو دې نه وروسته بیا بریک ورک موږ شروع کوو بل فرضاً دا کنسټرکشن و په هغه کې په ازبلډ کې که نه د ازبلډ جوړول هم زیات وخت نیسي فرضاً 2 ورځې موږ دې ته وخت ورکوو او کلوز آوت انسپکشن فرضاً 3 ورځو کې کېږي کلاینټ موږ سره راغی انسپکشن نه یې وکړه مشکلات پیدا کړه موږ د دې کورکشن لپاره 3 ورځې وخت ضرورت لرو د اکټیویټي ته 3 ورځې وخت ورکوو او فاینل انسپکشن 2 ورځې وخت نیسي فاینل پیمنټ فرضاً 1 ورځ وخت نیسي دا شو د اکټیویټي ډیوریشن دی دویم مرحله وخت چې موږ اکټیویټي پروګرام ته معرفي کړي دې لپاره موږ ډیوریشن معرفي کوو چې ډیوریشن دا اکټیویټي په څو هغه خلاصېږي او یو شی د مخکې چې له دې نه مخکې چې موږ پروژه هغه کوو چې موږ مخکې له یاده ووته او کار هم هغه نه کړه موږ مخکې کلنډر جوړ کړی و که نه مخکې له دې نه چې تاسې پروژه اوپن کوئ یا اکټیویټي انټر کوئ د هغې لپاره تاسې باید کلنډر انتخاب کړی که چېرته هم کلنډر انتخاب کړی نو دغه ته هغه ته چې راشئ ډیفالټ ته که نه اکټیویټي کلنډر په دغه ځای کې تاسې کولی شئ د پروژې لپاره کلنډر چې تاسو جوړ کړئ تاسې انتخاب کړئ کلنډر ګورئ زه بېرته دا پروژه تاسې هغه که نه کلنډر مخکې جوړ کړه لکه پرون چې موږ کار پرې وکړه ځکه هغه پرونی کلنډر اوس نشته بیا موږ او تاسې بیا ایکسرسایز کې هغه کوو که نه چې کلنډر جوړ کړو بلډینګ پروجیکټ ده دې ډیفالټ کې ډیفالټ ته چې راغلی له دې نه تاسې هغه کلنډر د پروژې ته انتخابوئ عمومي پروژې ته وخت چې تاسې جدا جدا اکټیویټي انټر کوئ په پروژه کې هغه هر اکټیویټي یا هغه ډیفالټ کلنډر چې تاسې انتخاب کړی ده هغه خپله سلیکټ کوي صحیح ځکه موږ مخکې سلیکټ نه کړه چې هغه کلنډر چې پرون موږ جوړ کړی هغه نشته اوس یعنې فرض کوو چې همدغه کلنډر موږ جوړ کړی دغه پروژې لپاره موږ سلیکټ کړی نو وخت چې تاسې اکټیویټي انټر کوئ هلته خپله اتومات هر اکټیویټي هماغه خپله کلنډر نیسي او یو بله موضوع ده چې همیشه تاسې چې د یو پروژې لپاره سکیجول کوئ تاسې نشئ کولی چې یو کلنډر نه استفاده وکړئ تاسې نه کلاینټ غواړي چې 2-3 ټایپه کلنډر جوړ کړئ فرضاً یو کلنډر 7 days per week ده 7 days per week هغه اکټیویټیانو لپاره انتخابېږي چې هغه ډیزاین ورک ده فرضاً په دفتر کې کېږي که نه دا همیشه زه د یو سارمي د پروژو تجربه لرم هغوی په سکوپ اف ورک کې لیکي چې تاسې باید 3 کلنډرونه استفاده وکړئ یو 7 days per week ده
دغه اکټیویټیان لپاره چې هغه په دفتر کې کېږي ډیزاین ورک ده فرضاً سبمیټلز ده ډیزاین ورک 10% ډیزاین یا 15% ډیزاین یا 90% ډیزاین بعضې سبمیټلونه دي چې موږ دلته وانه چول موږ چې بیا اکسرسایز کار کلته سبمیټلونه هم شته د یو پروژې لپاره سیفټي پلان کیو سی پلان چې اوس اکثر وزارتونه یې غواړي دا شیان باید په بخش د پریکورمنټ کې واچول شي ځکه دا وخت نیسي صحیح دا وخت نیسي نو د دې لپاره بعضې اکټیویټیان لپاره یو نوی کلنډر انتخابېږي هغه اکټیویټیان نو درې ټایپه موږ جنرالي درې ټایپه کلنډر لرو اوس موږ په دې پوهېږو چې څنګه یو کلنډر جوړ کړو که نه خو عموما درې ټایپه کلنډر انتخابېږي یو 7 days پر ویک دی دغه اکټیویټیان لپاره موږ اساین کوو چې هغه په دفتر کې کار کوي ډیزاین ورکس ده بل هغه ټایپ 6 days پر ویک ده که نه ریکارډ به سټاپ نه بل چې دا او بل 6 days پر ویک ده د هغه اکټیویټیان لپاره چې هغه په داخل کې کار کیږي له هوا نه یا دغه اقلیم نه د اورښت نه د باران د واورې نه هغه نه متاثره کیږي خو هغه رخصتیان موږ په نظر کې نیسو فرضاً تاسې پروجیکټ منیجر یا سایټ انجینر په حیث کار کوي یا کیو سی په حیث که نه تاسې داخلي کارونه کوئ که چېرته په تاسې باندې رخصتي رانه شي یا جمعه یا د اختر ورځې یا د روژې ورځې معمولا رخصتي په افغانستان کې تاسې کولی شئ بدون له کوم خطر نه تاسې داخل کې کار وکړئ او بل دریم ټایپ کلنډر هغه کلنډر دی چې هغه بیروني کار ده او هغه له هوا نه متاثره کیږي که چېرته اورښت چې مثلا سړک کار ده اورښت سړک کار سټاپ ده فرضاً بیروني یوټیلیټیز کارونه دي فرضاً سوار کار ده که نه سوار لاینز کار ده یا د واټر پایپینګ کار د بیرون له تعمیر نه موږ دا کار کوو که چېرته اورښت وشي دا کار د موږ متاثره کیږي نو د دې لپاره دریم ټایپ کلنډر انتخابوو چې هغه 6 days پر ویک ده پلس هغه ورځې چې ډیلې دي هغه ورځې موږ ته ډیلې کلاینټ راکوي په سکوپ اف ورک کې چې دغه ورځې تا ډیلې دي او دا ورځې ته په نظر کې ونیسه نو دغه لپاره موږ کیدای شي درې ټایپه کلنډر یا هغه 4 ټایپه 5 ټایپه جوړ کړو بعضې کلنډرونه د ریسورس لپاره هغه کېږي اساین کېږي که نه چې یو ریسورس د موږ 3 days پر ویک هغه اویلیبل ده 3 ورځې په هفته کې راځي خو نه راځي فرض انجینر د موږ سره کار کوي یو ډیزاینر د سپیشلیست ده هغه راځي موږ سره په هفته کې 3 ورځې کار کوي دغه لپاره موږ کولی شو جدا کلنډر انتخاب کړو بله مرحله د هغه ده سٹارټ ده بله مرحله د ریلیشن ورکولو ده که نه ځکه موږ نشو کولی چې ټول اکټیویټي په همدغه یو ورځ کې شروع کړو که نه اکټیویټي شروع کېږي هغې نه لکه موږ پرون چې نیټورک جوړ کړو که نه چې هغې نه وروسته بل اکټیویټي شروع کېږي او بالاخره کریټیکل پارټ پیدا کېږي نو هغه په هغه اساس باندې موږ دا جوړوو ښه نو موږ دوه قسمه هغه ورکوو که نه په دوه ترتیبو یې کولی شو یو دا ده چې د دې ځای نه ریلیشن باندې کلیک وکړو او بیا مینولي داسې انتخاب کړو که نه چې نوټس ټو پروسیډ نه دې نه وروسته هغه شروع کېږي کوم اکټیویټي شروع کېږي له هغه نه وروسته کوم اکټیویټي شروع کېږي دغسې یو دویم طریقه یې دا ده چې موږ هغه پرډیسیسر ته راشو که نه یا سکسیسر ته د سکسیسر ته انتخاب کړو مثلا د نوټس ټو پروسیډ لپاره سکسیسر کوم اکټیویټي ده وخت چې موږ ته اجازه د کار راکړه بیا به کوم اکټیویټي شروع کېږي که نه هغې نه وروسته موږ بل اکټیویټي شروع کړو نو اسانه طریقې هم دغه ریلیشنونه دي که نه ښه وخت چې موږ ته کلاینټ اجازه د کار راکړه که نه نو اولین کار به دا کوو چې موږ سروې توپوګرافي کوو اولین کار د موږ دا ده کېدای شي هغه نیچر د پروژې فرق وکړي که نه د تاسې کېدای شي اولین کار دی چې تاسې یو پلان جوړ کړئ فرضاً سیفټي پلان جوړوئ یا بیس لاین سکیجول جوړوئ یا مثلا کیو سی پلان جوړوئ دغه وخت چې تاسو ته اجازه درکړه سروې د توپوګرافي ساحې توپوګرافي ته ضرورت نه وي ولې تاسو په خپل پلانو باندې کار ډاکومنټیشن د پروژې باندې کار کوئ نو دغه لپاره کېدای شي ډاکومنټیشن یا کېدای شي سروې توپوګرافي دی موږ د پروژې لپاره دلته نیولې ده د دې لپاره سروې ده که نه وخت چې نوټس ټو پروسیډ موږ ته راکړه موږ اتومات سروې خپل شروع کوو صحیح ده له سروې نه وروسته وخت چې سروې خلاصه شوه موږ توپوګرافي پریپریشن د پلان توپوګرافي جوړوو وخت توپوګرافي جوړ شوه موږ بل توپوګرافي چې جوړه شوه کولی شو چې موږ بیا کنسټرکشن باندې اتومات کنسټرکشن باندې لاړ شو که نه لیاوټ باندې ځکه موږ هغه په لاس کې لرو توپوګرافي پلان د پریکورمنټ کولی شو موږ خو هلته موږ موبایلایزیشن نه ده نیولی وخت چې موږ موبایلایزیشن په نظر کې ونیوه موبایلایزیشن په جریان کې یا په د موږ دغه سټاف په ساحه کې سټ شه موږ کولی شو خپله ډیلیوري یا پریکورمنټ شروع کړو خپل مواد هلته انتقال کړو ځکه سټور جوړوو د سمټو لپاره جغل لپاره هغه مواد چې په ساحه کې ضروري کېدای شي هغه اکټیویټي انټر کړو هغه جوړوو نو وخت چې د موږ پریپریشن د توپوګرافي خلاص شي اتومات موږ لیاوټ ته ځو ځکه موږ په توپوګرافي پلان کې موږ هغه لرو
او کمپلیټ پروجیکټ ډیزاین لدین ورسته موږ ډیزاین باندې شروع کوو ځکه دا یو اکټیویټی ده چې ټوپوګرافي بیس آن ټوپوګرافي موږ ډیزاین کوو ځکه هلته موږ ته الیویشن نه ښیو فنش فلور ښیو دا شیان څه چې ضرور دي کنه د ډیزاین لپاره دا موږ ته ښیي نو وخت چې ټوپوګرافي خلاص شو موږ کمپلیټ پروجیکټ ډیزاین په دې باندې شروع کوو وخت چې پروجیکټ ډیزاین خلاص شو موږ لیاوټ باندې شروع کوو صحیح لیاوټ چې کله خلاص شي موږ هغه کوو ایکسکیویشن شروع کوو یعنی ریلیشن خو مشکل نشته اینیا صاحبانو کنه په دوه ترتیب کولای شي یا دا چې پریډیسیسور یا سکسیسور تر شالته منولی ورته انتخابو یا هم دا ریلیشن ورکو خاصه